خدای په خوب کې اولی دو او د خدای نه تپوسو کو چې یا الله ته پس خوشاله کې چې زاغه کار وکم ورته وې امام مالکا چې څنګه اوسګار ټیم در تدوی ملاویږي د قران تلاوت کوا ز په دې ډیر خوشاله دي. هغه امام حنبل کافر دی. خدای ته وګورئ طالبانو، اولی تلی بیا ته سبق وایي، اولی ګوري بیا ته سبق وایي. مونږ چې سبقونه ویلي زما په لس کاله کې نه یادیږي چې ما د غرمې ګرمه روټۍ خوړلي. سړې روټۍ به مرچکی سره وخوړې او بیا به مدرسې ته منډې. مونږ چې ته سبق ویلو هغه عنقاش شو. دیکھو وګورئ، مولانا رشید احمد گنگوئی حنفی مذہب و کافر دے، مولانا قاسم نانوتوی حنفی مذہب و کافر دے، مولانا محمود الحسن شیخ الہند آغا کافر دے، شانور شاہ کشمیری کتب خانہ ناطق آغا کافر دے، مولانا حسین احمد مدنی کافر دے، مفتی کفایت اللہ کافر دے، مولانا یوسف بنوری کافر دے، مولانا مولانا اجی امداد اللہ مہاجر مکی آغا کافر دے، مولانا ادریس کاندیلوی کافر دے، دا غرغشتو مولانا کافر دے، دا غرغشتو مولانا کافر دے چی پا یو بجہ دا شپے ماتا وی چی یو خبر دا در تیوکم کنا مال جیوے کئی ویلوے کم مال جیوے کئی ویل تا ناری گوندے دے خلکو تبے ہوئے مال نہ ویم ویل توحید کی میرے سالہ لکلی وا دشپے سوکرال زی گرفتار کرم ما ویل چی سکا ہوئی ویراتے ویچ خدای تا دے پیش کرو ویمار کے دا خیالو کو جما بدے رسالہ کسی غلطی کری نزکا میں خدای تا پیش کری چی خدای تا پیش کم راستے ویچ نصیر الدین دا رسالہ تالی کلی دا ویل مال چی یا اللہ مالی کلی ویل زہر سمی در تا معاف کرو. آغا مولانا نصیر احمد غرغشتوی آغا حنفی دے آغا کافر دے. نظم عزیزانو عرض میں داؤ چھ یوٹک یوری ملیانو خوشورو اکڑا وی پدا سے بلا واؤڑی چی پر تک پغاڑا راؤڑی ٹھولو آئی. دنیاوی حکمران طبقہ کیا و مذہبی کی مونگ پدا سے بلا اڑی دلیو چی دا پر تک با پغاڑا کیا چو اے وابین کے پدا سے بلا واؤڑی چی پر تک پغاڑا راؤڑی زڑم سوریوی نیتی ساسی پدا سے بلا واؤڑی چی پر تک پغاڑا راؤڑی دبل تان کچ کول تلان دے گرزو ما پدا سے بلا واؤڑی چی پر تک پغاڑا راؤڑی زڑم سوریوی نیتی ساسی پدا سے بلا واؤڑی چی پر تک پغاڑا راؤڑی زد اڑو کچکول تلان دی گرزو ما کچکول کو توڑیں گا یہ کنا کچکولی دروا چولو کنا وہ سر سڑے چی گوری دڑے اڑے ہی پوگا کری یتیمانو نم خیرات اغسطے دے ہر سڑے چی گوری دڑے اڑے ہی پوگئی. نو بداٹا کیا یاد کئی نوری خبری ابستی چنن پا مذہبی رنگ کیوں پا دا سے بلا اڑی دلیو چی دخلاسی مخم نشتا او پا دنیای رنگ کیوں پا دا سے بلا اڑی دلیو چی دخلاسی مخم نشتا. نن تاسو گو رہی 18, 19, 20, 21, 22 گریڈ تا پروموشن ملاوی گی او دا 2000 روپو ٹو بیل اپریٹر او دا 2000 روپو کلرک دا نوکرائی نوزی ویزے نشتا. زرگون خلق بے روزگار زرگون خلق غلا تا خلق مادشو جوارے تا مادشو شوکی تا مادشو پکورون ورخطو تا مادشو دا سو وجہ دا دا وجہ دا دا چید ملک دمر قحط تے او دمر بے روزگاری دا چی اللہ پاک دے امان رکھے. ایم اے ایل ایل بی بی اے سی بی اے بی ٹی
دیتا جونیر کلرکی نمیلاویگی پینزه زره پلانه میکمه نویسته لز زره پلانه میکمه نویسته شل زره پلانه نویسته اغیل تیاره سوک تیاره ویل سوک چه دابه خپلی چه دابه خپلی تاومانه ده بجلگر ملازوی ویستو ده سیکتریت نست دو دره روپه تنخواه و سه چلده ویدی فن نیشتا فن نیشت نماور تایلی فن دیتشتا چه ده اوسم پا سیکتریت که زیوران کو شش محل با پکی جوڑا وی چه شاگان پکی کینی دیل فن شتا و دیل فن نیشتا ده دو دره روپه کلرک لفن نیشتا ده غریب بچی لفن نیشتا ما پی سکولو نوائی چر تا چابڑی ور تاو لگی خب پا چابڑی کهو لگی پا فوتپات تی پولس نپرید سچل دی کمیٹای والا دی نپریدی سچل دی یہ فوتپات اس پی زنانو کی گزر ہوتی ہے خزی نشی تیرے دی پا دیلر خزی پا تڑاکو سٹکوری شا نو خزی سکی تی پا فوتپاتو نو گردی خدای دی حلاک کا چه حلاک شے خزی سکی چی پا فٹ پاتو نو گرزی غریب وگی اوریتای بیگال روٹای گٹی دا غد پارا زینیشتا زکا چی خزا نشی تیرے دی او دا خدای قهرم ہوا سباب بیا گڑے گئی میچونا خدای مبارک شا میچ اس خود خزو میچونا اغندس کا کمزے مگی شرمی دلو ٹی وی والاو دا چا کور کچھ ٹی وی والا دے لانت شپی دا چا پکور کچھ ٹی وی دے لانت شپی تول اشپا لکانو تناستیو اغندس کرونی سی خزیم دسی کئی خزیم دسی کئی خون امران شا و شرم دلو و شرم دل یا قوما والله آخرت و دنیا هم دواره تباد نم آخرت لسکڑی و نم دنیا لسکڑی آخرت و دنیا هم دواره تبادی غر کیای تبای خدا طالبان زما دا تکه واو رای دعا ورتا که تی ورتا او که زخوی ورتا نکو یا اللہ دا دی ازان پا خاطر آمین خدای دې د خپل نامو په خاطر په دې ملک صحیح اسلام راولي خدای چې کم د اسلام دشمنان دي تباہ او بربادي کړي خدای دا سه اسلام په دې ملک راولي لکه په کابل کې دراوسته یا الله د خپل حبیب په خاطر زمون خزو کې حیا پیدا کړي زمون لونو کې حیا پیدا کړي زمون بچو کې حیا پیدا کړي شرم پردہ حیا عزت مساته خدا بے حیا وقت کی پیدایو دے ایمان نہ محروم مکا خدا بے حیا وقت کی پیدایو دے ایمان نہ محروم مکا وصلی اللہ تعالی علیہ